بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. په دې ویډیو کې به موږ ډیفرنٹ ډیټا ټایپس به ډیسکس کوو. مختلف ډیټا ټایپس څنګه چې موږ په زړه ویډیو کې کتل چې ویریبل څنګه جوړیږي او هغه بیا د هغې لپاره خپل ډیټا ټایپس موجود دي. صحیح ده، هغه ډیټا ټایپ ډیسکس کوو. د ټول نه مخکې دلته کې یو فایل جوړوم. صحیح ده، دلته کې وځم چې tutorial3.html به جوړ کوم. صحیح ده، یو به جوړ کوم tutorial3.js. صحیح ده، دا ځکه دریم ټوټوریال دی. ټیک ده، دې کو تاسو html5 وته په دې کې زما سره چې کوم tutorial3 صحیح ده، او په دې کې وته h1 وته اخلم. ټیک ده، h1 data types and JavaScript. صحیح ده، دا زموږ سره ډیټا ټایپس په JavaScript کې یو h1 ټیګ مو اخیستل. دا ځکه چې جو ریفریش کما نو زما سره لایو سرور کولاو دی، خو دلته کې index.html فایل دی. صحیح ده، نو په دا index.html فایل بل کوم دلته کې وسوري کوم بوتم کو tutorial3.html. ٹھیک ده، tutorial3.html. ټیک ده، اوس په دې کې موږ ډیټا ټایپ ډیسکس کوو. نو دلته کې د ټول مخکې به ضروري چل کوم چې دلته کې څنګه چې ما په سړی ویډیو کې ویل چې اول به موږ خپل JavaScript فایل په دې کې لینک کوو. نو څنګه به لیکو؟ هغه سکرپټ ټیګ په ذریعہ باندې دلته به سکرپټ ټیګ ولیکو سکرپټ. ټیک ده، او د به سکرپټ کې به src واخلم او په src کې وتم چې tutorial3.js. ټیک ده، tutorial3.js او په دې کې وته کنسول لاګ ورکوم. کنسول لاګ وتم چې data types and JavaScript. کنټرول اس سیو او ډیټا ټایپس ان JavaScript دوست ښکاری دا نه یادوم. دا خو تاسو HTML له ٹھیک ده. زم چې په کنسول کې کنسول بسنګ پیجنو د ځکه لاندې ورشو انسپیکټ باندې کلیک کو. نو د ځکه به د مسله ځکه ایلیمنټس ته او د ځکه سلی کنسول مو د ځکه تاسو ښکاری ډیټا ټایپس ان JavaScript. نو لازم سره کنسول له په کنسول کې موږ خپل JavaScript رن کولای شو. ٹھیک ده، اوس ډیټا ټایپس هم سره ډیفرنٹ ډیټا ټایپس. ٹھیک ده، څنګه چې مونږه په زړه ویډیو کې مونږه ویریبل جوړ کړو، هغه جوړو مونږه. صحیح ده، هغه مونږ څنګه جوړو؟ مونږ ولیکو چې let name is equal to علي. ٹھیک ده، او هغه مونږ کنسول لاګ وکړو او مونږ وته چې name. صحیح ده، name او د چې کوم دلته کې زموږ سره علي name به زموږ سره ځکه ډسپلی شي. صحیح ده، اوس ډیټا ټایپ مونږ ولې استعمالو؟ ډیټا ټایپ د دې لپاره استعمالو چې کله هم مونږ ویریبل جوړو او په هغه کې ویلیو سٹور کوو. چې په ویریبل ته پته چې زما په ما کې کم یو ویلیو سٹور کیږي، یعنی کم قسم ویلیو سٹور کیږي په دې ویریبل کې. یعنی کې د ځکه نیم دی نو په دې نیم کې کم ټایپ اف ویلیو په دې کې سٹور کیږي. یعنی دا علي چې کوم دی دا کم ټایپ اف ویلیو ده. دا کوم ویلیو ده، دا یو ټیکس په فارم کې ویلیو ده. لکه زه چې علي از رننګ دلته کې براشي علي از رننګ، دا یو ټیکس فارم اف ډیټا ده. ټیک ده، نو ټیکس فارم اف ډیټا ده. نو د ټیکس ته مونږ چې کوم دی په JavaScript کې وته مونږ وایو سټرینګ وته وایو. دغه شان دی مونږ نمبر پکې یو ډیټا ټایپ دی. دغه شان دی پکې مونږ سره پکې ټرو فالس لپاره مونږ استعمالو بولین استعمالو. ټیک ده، ټول نه اول چې کوم دی سټرینګ ډیسکس کوم. سټرینګ څه شی دی؟ سټرینګ چې کله هم مونږ یو ټیکس فارم کې ډیټا ورکو نو هغه زما هغه سره هغه string data. لکه څنګه د دې کې چې کله زو let name1 is equal to مصطفی تواب. ټیک ده، او په دې کې وته زه ولیکم کنسول لاګ name1. دلته کې په ما سره چې کوم دی نو هغه پرینټ شي خو است دې د ټایپ بسنګ پته لګوم. دلته کې په کنسول لاګ کې بجو د دې کې وته ولیکم زه وته چې ټایپ اف name1، یعنی کې د name1 چې کوم ټایپ ته د ماته په کنسول کې ماته پرینټ کا. ٹھیک ده، نو د پوسټ چل کې د ماته د name1 ټایپ په کنسول کې ماته پرینټ کوي. ٹھیک ده، د پوسټ دلته کې راشي لکه تاسو ښکاري سټرینګ. نو سټرینګ یو ډیسه ډیټا ټایپ دی چې هغه مونږ یو ټیکس فارم کې مونږ کله ډیټا اخلو هغه مونږ هغه ته مونږ وایو سټرینګ. صحیح ده، دا په JavaScript کې ده. ټیک ده، سټرینګ د لیکلو دوه طریقو دي. یو طریقه دا چې کله مونږ د په ډبل کوټس کې لیکو، بل طریقه دا چې لیکل مونږ په سنگل کوټس کې لیکو. که په سنگل کوټ کې لیکي که په ډبل کوټ کې دا میټر نه کوي، دا څه مسله نه کوي. لکه زه ته چې let a is equal to جو ته دلته کې ډبل کوټس دوه اخلم، زه ته چې how are you. ٹھیک ده، د ځکه how are you فرند شو نه پرنټ شو. دلته کې زه ته ټایپ اف a
ټایپ اف ا دلته کې بس راځي دلته کې بس string راځي صحیح ده خو اوس چې زوی چې دا په ځینې ټینډنسي راځي چې دا اکثر خلک په دې کې لیکي داسې خلک وایي چې خلک اکثر داسې لیکي نو داسې لیکلو لپاره چې کله هم داسې کې مونږ سنګل کوډ لیکو نو داسې کې بهر کې به ډبل کوډ سي یا که پرس که بهر سنګل کوډ وي نو دننه به ډبل کوډس به وي ٹھیک ده لکه اوس که دا زه دلته کې پرنټ کوم دا زه دلته کې پرنټ کوم نو داسې کې به زما سره ایګزیکټ هغه شان دي ټیکسټ به ما سره پرنټ شي صحیح ده دا کوم ټایپ دی د زما دا کوم ټایپ دی د string ټایپ دی صحیح ده ټایپ اف A صحیح ده ها دا څنګه سره string ټایپ دی دویم ټایپ چې دی هغه د نمبر څنګه دی لکه دویم چې let age is equal to 23 یعنی یو نمبر دی ټیک ده او په دې کې د جو console dot log کې وته ورکوم console dot log کې type of age یعنی مطلب ماته د age type وراکه د age type به ماته سره کې دی ماته راکې نمبر ځکه چې دا یو نمبر د سمپل خبره ده چې کله هم نمبر یې نو هغه ټایپ پای نمبر به ٹھیک ده په جاواسکرپټ کې بل تاسو وایي د توي نمبر وته وي خو کپرس کا دا 23 دی کنه د جو په ډبل کوټس کې بند کما نو بیا بس تاسو په خیال لا وسی دا به string ولی بس string یې ځکه چې نه په ډبل کوټس کې بند کو چې کله هم په ډبل کوټس کې بند شي نو هغه به string هغه به نمبر نه د تاسو ښکار د سره string دی صحیح ده حالانکه چونکې دا ویلو چې دا خو نمبر دی خو الته کې کمپایلر دا کنسیډر کوي چې دا یو string دی ول string دی چې د کل دی په ډبل کوټس کې دی زه چې 23 is my age نو 23 is my age یو فل ټیکسټ دی نو کې سټیل هغه string تاسو ته پرنټ کوي ٹھیک ده په دې وجه باندې چې کله هم تاسو نمبر ورکوئ نو هغه په ډبل کوټس کې نه ورکوئ صحیح ده ډبل کوټس نه بغیر چې یو نمبر ورکوئ هغه دغه ټایپ بسې دغه ټایپ به نمبر ټایپ به دا قشنتی دویم ټایپ زما سره دی هغه دی ټرو او فالس چې هغه ته موږ وایو بولین صحیح ده لکه زه ته وایم چې میریډ let married is equal to true صحیح ده let married is equal to true یعنی چې واده مو کړی دی صحیح ده نو د دې کې ورته ته چې console dot log او په دې کې ته ما type of married type of married بته وایم دلته کې بده د married ماته type وخه ته چې type of married یعنی د married ماته type وخه نو کوم type ته پدې کې ویلو کوم پته true ویلو پته true د کوم یو type ته لکه true څه شی true وي یا وي او دی او یا وي نه دی نو نه ته وي false او true ته وي او صحیح ده دلته کې بده ماته خی boolean بخي ٹھیک ده دا کوم type ته د boolean type ته نو سونه data types شو زما سره یو string data type ته یو number data type ته یو د boolean data type ته صحیح نه اوس دغه شاندي کې پرس که زوم چې ډیسیمل راشي نو ډیسیمل په پسې کې راځي لکه څنګه دوته چې let num is equal to 45.89 نو دې ټایپ بسې دې ټایپ په هم هغه شانتي نمبر به لکه دې خو ډیسیمل خو دې ټایپ په همي نمبر ټایپ اف num ٹھیک ده نو دې ټایپ سره دې ټایپ سټیل هغه شانتي نمبر دی صحیح ده دته په نور پروګرامینګ لینګویج کې ته فلوټ وای یا وته ډبل وای صحیح ده string دا خو په جاواسکرپټ کې چونکې دا نشه په جاواسکرپټ کې ته ډایرکټ نمبر وته وای ډیسیمل ته هم نمبر وای او بغیر ډیسیمل ته چې کوم دی هغه هم نمبر وای صحیح ده ها و د دینه بعد زموږ ته یو بل ډیټا ټایپ دی هغه undefined سره چې هغه دسی هغه چې هغه کې ویلیو نشته دی لکه چې let my var is equal to undefined مو دا ورکړلو او په دې کې د زوته ما چې console dot log type of my var د ځکه په ماده راځي دلته کې راځي undefined ول undefined ځکه چې دا نو ته مې چې دا یو undefined دی دا مطلب په دې کې مونږه دا ډیفاین کړه نه دی د دې مطلب دا دی که پرس کده زه ولې کوم دې سو ولې کوم دا زه مکمل خالی پرې ته let my var د بستل ماته سخی د بستل ماته undefined خو اوس په هم undefined خو نو چې کله یو ویریبل کې تا ویل نه اچولې نو هغه by default هغه ډیټا ټایپ undefined ډیټا ټایپ صحیح ده د قشنته زموږ سره یو د نور ډیټا ټایپس چې هغه نون پرمیټیو ډیټا ټایپس کې راځي هغه ته وایي let هغه ته وایي ارے او object لکه څنګه ته یو ارے اخلمه ارے او د دې کوم چې 1 2 3 4 and 5 6 7 8 تقریبا 4 د دې بوټیک ته په دې کوم چې console dot log او په دې کې type of array نو د ماته د ځکه څخه د ماته سټیل object خي خدای یو ارے دی یو ارے ټایپ ته سید چې د ماته څخه د ماته object خي ٹھیک ده د قشنتی په دې کې چې کم دی کنه زه ته چې obj is equal to name test age 2
او په دې کې console.log ورکم log is equal to obj still به دې عمل څخه دې object خي ټیک تا sorry type of obj د بسخه د باغ object خي سیدا دا هم یو ډیټا ټایپ ته چې هغه مونږ ته وایي چې دا یو object ډیټا ټایپ ته خو د دې فکر مکوئ دې ته فلحال مونږ نه راځو دا چې کوم دی دا مونږ وروسته ان شاء الله ډیسکس کوو فلحال زموږ سره چې کوم دی کوم ډیټا ټایپ دی زموږ سره string دی نمبر دی او boolean دی undefined دی ټیک تا یو پکې بل ډیټا ټایپ ته هغه دی null ټیک تا هغه بای ډیفالت هغه ټایپ ورکه object ورکه خو هغه ته وایي null لکه زه د جلټ num2 is equal to null ٹھیک ده نو چې null شو null مطلب دا دی چې لکه دا یو num2 چې دی نو په دې num2 کې زه په دوباره باندې مخې ته ویلیو اچولی شم لکه څنګه چې num2 is equal to 90 صحیح ده نو 90 مو تور کړو نو د دې مطلب دا دی چې اوس لاندې که د دې جو ویلیو پرنټ کوم صحیح ده دلته کې ما سره به څه پرنټ کېږي د دې ټایپ پرنټ کېږي څه به پرنټ کېږي تاسو ما ته په کمنټ کې ووایئ دې به ټایپ وي نمبر صحیح ده د سره نمبر دی خو که پرز کا د سیم په دې کې جو پرنټ کما نو په دې کې به د مالو راکې object یعنی object به باندې لکه خدا یو کم ډیټا ټایپ دی یا د یو ډیټا ټایپ دی چې لکه دا مونږ په دې کې ویلو مونږ نل واچو نو نل مطلب دا چې په دې کې یو داسې ویلو چې لکه دا خالی هم نه دی او په دې کې سشته هم نه دا داسې ډیټا ټایپ دی صحیح ده چې په دې کې مونږ په دوباره باندې وروسته ویلو اچولی شو صحیح ده نو دا زما سره یو څو ډیټا ټایپس ول صحیح ده اولنی ډیټا ټایپ کوم ډیټا ټایپ دی هغه د سټرینګ ډیټا ټایپ دی چې هغه په ټیکسټ فارم کې دی دویم زما سره چې کوم دی هغه د نمبر دی چې هغه مونږ په نمبر کې ورته وایو دریم چې دی هغه سره بولین دی ټیک ده او دغه شانتې بل پکې زموږ سره بل پکې کوم دی بل پکې undefined دی صحیح ده دا کوم دی دا یو undefined ډیټا ټایپ دی صحیح ده خو اوس که پرس که دلته کې زه ورته ورکړم چې type of console.log type of 23 نو تاسو په خیال به مالا انسر راکې دی مالا انسر راکې نمبر ځکه چې ما ته 23 کوډ نمبر صحیح ده 23 سره یو نمبر د خو پرس که زه ورته په ډبل کوډس کې بند کوم نو دی مالا انسر راکې دی مالا انسر راکې string به راکې صحیح ده که زه پرس که په دې کې ورته ورته چې true ورته ورکوم نو دی مالا انسر راکې دی مالا راکې boolean صحیح ده ځکه چې دلته کې موږ type of true سره د true کوم یو ټایپ دی د boolean ټایپ دی ٹھیک ده دا خنډ کې پدې کو زو نل ورکم نو سره کې د مل object راکې object راکې مال ټیک ده کپدې کې زو د قشنډ پدې کول زو ورکم بل څه شي د مسل پاتره undefined بګه پاتره نو مال بدل سره کې دلته کې به undefined راکې وي صحیح ده دا قشنډ تاسو ټایپ اف یو دیسی کیورډ لچ دې په ځای باندې تاسو د هر یو شی ټایپ تاسو کتلی شي صحیح ده ها یو بل ضروری خبره ده چې کله هم مونږه ویلیو پرنټ کوو دا ټول چې کنه کوم کمنټ صحیح ده او پدې کې جو console.log ٹھیک ده او پدې کې چې دې کنه جو سم لیکم زه ته مې چې my age is ٹھیک ده زه چې 23 صحیح ده دلته کې console log کې my age is 23 راځي خو زه وایم چې دا 23 چې کوم دی کنه دا په age variable کې پرنټ شي سٹور شي صحیح ده age is equal to 23 نو دا age بزو پدې کې وسنګ اقدامات دې بزو د دې سره بزو څنګه کوم زو دلته کې لیکم پلس او دلته بزو لیکم age یعنی څه چل وشو یا my age is او د ذکرالو age سره age یو نمبر دی او دلته کې my age سره د یو string دی ټیک ده د دې سره concatenate شو د دې سره یو ځای شو د سره combine شول صحیح ده نو د به دا ونه به یو ځای کې او دغه age هم پرنټ شي او د my age به هم پرنټ شي صحیح ده دته concatenation وته وي ټیک ده د ځکه صبر شي my age is 23 صحیح ده کله قشان زوته وي چې let text is equal to my age is او د ځکه ټول کوم چې پلس او age صحیح ده او د ځکه زوده پرنټ کوم څه شي ټیکسټ ویریبل پرنټ کوم په ټیکسټ کې بس راځي په ټیکسټ کې به دا راځي دا ټول څه شي دی د ځکه یو string دی د ځکه یو سره نمبر دی د دې تاسو باقي چې ماوس په کله هور کې د ځکه تاسو یو نمبر راځي د چې ماوس په کله هور کې په دې باندې خو چون کې راځي نه ځکه چې ویریبل دی نه ټیک ده دلته کې راځي my age is 23 still به هغه شانتي my age is 23 به راځي ټیک ده د دې ته وایي concatenation صحیح ده یو بل ضروری پوینټ چې کله زوته م چې console.log ټیک ده او په دې کې ورځو م چې 23 plus 10 دینه وسان سره راځي
د دې نه آنسر راشي 33 آنسر راشي ولې 33 راځي دلته کې هم چون کې پلس لیکل دي او دلته کې ما پلس لیکل دلته کې سره کنکیټینیټ کیږي دلته کې پلس کیږي ولې پلس کیږي ځکه پلس کیږي چې دلته کې دا 10 چې دا هم یو نمبر دی او 23 هم یو نمبر چې کله دوه نمبر دی د دې ته ګوري چې دلته کې د دوه جمع شي د دوه پلس شي صحیح ده د ته وي دته وي دا خو ایډیشن دی صحیح ده او دا چې کوم دا کنه دا کنکیټینیشن دی په دې باندې دا ډیفرنس دی نو په دې ویډیو کې موږ خپل ډیټا ټایپس هم پیژندل او یو څو پوینټس یې هغه موږ ډیسکس کړل صحیح ده نو په بل ویډیو کې به موږ فل اپریټرز به ډیسکس کوو پلس ماینس ملټیپلای ډیویژن ټول اپریټر به ډیسکس کوو ټیک ده او ملګرو په بل ویډیو کې او انتظار کوئ زما بل ویډیو ته یو ضروري خبره ده چې کله هم تاسو دا ګورئ او په دې باندې پوه کوئ نو دا ځان سره اول لیکئ او دا غینه بعد دا پریکټس کوئ بغیر د پریکټس نه تاسو دا سره زده کول نشئ نو ډیره مننه زما ویډیو کتل لپاره ملګرو بل ویډیو کې السلام علیکم